د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر وایي واشنگتن به له دې وروسته له پاکستان سره مرسته ونه کړي. د امریکا ولسمشر له پاکستان سره د واشنگتن مرستې احمقانه بولي. ولسمشر ترامپ پر خپل ټویټر پاڼې لیکلي، امریکا په تیرو 15 کلونو کې په احمقانه ډول څه باندې 3.5 میلیارد ډالر پاکستان ته ورکړي. نوموړی وایي پاکستانیانو له درواغو تیر ایستلو او د امریکا د مشرانو له احمق بللو پرته څه نه دي ترسره کړي. د امریکا ولسمشر زیاتوي پاکستان هغو ترهګرو ته پناه ځایونه ورکړي چې امریکایان ورسره په افغانستان کې جګړه کوي. په ورته وخت کې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر خواجه آصف پر ټویټر خپره کړی یو پیغام کې ویلي چې دوی به د ولسمشر ټرمپ ټویټ په زر ځواب کړي. نوموړی زیاتوي چې نړیوالو ته به رښتیا او د حقیقت او خیالي خبرو ترمنځ توپیر څرګند کړي. سلام وخت مو بخیر. زه عزبي سادات یم او تاسو له ټولنې ارمانه تودې خبرې خپرونې لیدونکي است. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی عبدالجبار قهرمان، د ولسی جرګې د نړیوال اړیکو د کمیسیون غړی داود کلکانی، د خلکو د ملي ترقۍ ګوند د رهبرۍ شورا غړی عبدالرشید آریان، او لیکوال او ژورنالیست محمد نبی مصداق. تاسو ته ښه راغلاست. مې خونې ته په خیر راغلی. قهرمان صاحب، اول راځم تاسو ته. د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشر دغه وروستۍ څرګندونې چې په خپل ټویټر پاڼه باندې دوی خپرې کړې دي، او دوی د پاکستان په همکارۍ باندې بیا هم نیوکه کړې. دوی وایي چې پاکستانیان د داسې ترهګرو تر څنګ درېدلي دي چې په افغانستان کې هغه امریکایان وژني، او دوی وایي چې وروسته یې داسې خبرې دوی سره خپلې مرستې بندې کړي. هغه څه چې په تیرو څو کلونو کې تاسو خپل دغه موضوع ته اشاره کوله، نن دوی په دې باندې پوه شول؟ یعنی بسته یو پټی شفتلی وخوړه، نن هم دوی په دې باندې نه پوهېږي چې مشکل څه کې دی. ستاسو په نظر باندې دغه څه پیغام رسوي، او تر کومه ځای پورې د افغانانو دپاره یو هیله بښونکی خبر کېدای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته، د میز ګرانو محترمو میلمنو ته، تاسو ته، ستاسو تخنیکی همکاران ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. پس د ډېرو کلونو وختو څخه ټرمپ ته دعا کوم چې پر خوله دې برکت شي. هغه څه یې وویل چې ډېر کلونه د 70 میلیونه ملت غوښتنه وه، دا د ټول افغان مظلوم ملت د زړه فریاد و چې ده پر خپله خوله راوړي، او د نور نړۍ څخه مې هم دا هیله ده چې دغسې لکه دوی چې ډېر ناوخته دې مسلې سره تماس ونیوي، نور نړۍ ته مې هم خواست دا دی چې د افغان ملت آواز دغه دی. تاسې که رښتینې یاست، د ټرمپ آواز ورسره بدرګه کوي. ولې د دې په څنګ کې شکم لرم موږ ډېر سخت شیدو سوځلي، هر ګړی اوس نو مستیم پکو، او د درواغجن شپانه کانه په موږ باندې سوی. دې غربیانو دومره درواغ وویل، دغه غوړی غوړی وادي چې دوی موږ ته د 10 کاله راکړې چې تاسو ته به داسې ښو حکومت جوړوو، تاسو ته به ډیموکراسي راولو، تا به داسې کوو ها به کوو. ولې دلته موږ هر څه برعکس لیدل، واکن د افغانستان ټول خلک د دې پر څرګندونو باندې بې باوره سول. هغه درواغجن شپانه و چې نارې به کې چې لیور علی خلک شبه کومک ته ور وځغاستل، ورغلل د به کټکټ ورته وخندل. اخر یو وخت رښتیا کوم لیور راغل چې دا هر څه نارې کړې چې خلکو لیوه دی خلکو نه ورسره منل. ولې ټرمپ اوس هم سم یو څه کمپوتاتې په خبرو کې شته، هغه کم مرستې به بندې کم. یا وروره، مرستې ولې بندې؟ سم پسې ورسه. دغه توپونو عسکرو ټانګونه چې په ما پسې رالېږې، او په فشاري دي دلته ده چې افغانستان ته ټانګونه ولېږې، توپونه ولېږې، بهترین ادرس دې پیدا کړی دی. آفرین دې سي درباندې، سیده پسې ورځه. نه تنها نظامی فشار پر راوله، بلکې هغه 3.5 میلیارد ډالر هم بېرته ځینې وغواړه، ورته موږ ته دې درواغ ویلي دي. 3.5 راوړه په دغه مظلوم ملت په ټپونو باندې کښېږده، پر ولایت یو میلیارد ډالره. نو دلته به ستاسې هر څه رښتینې ثابت شي چې تاسې ولاړ ډیموکراسي مو په رښتیا وه،
خبری مم درشتی آوی ولی داشت پیش تلابانی افغانستان خلقو نو در کرده نن یه داده استاپ وجود کی بل ترامپ بخپلو امریکایانو تم دیری ولی خدمت وکی رشتی هم تا یو ملک لیدنی دیچ پا یو ملکی دی هم قربانی ورکی ام دی پیسی ورکی او بیادیم دا آغا ملک لوی اکثریت خلق پردی شکمنی چه دا جگری اصلا محرک تای جگره تار آوری دا دادی کلیدی دای با دا طول امریکایانو مخمور پریمینزی دیت دی دوام ورکی من توری والی دا خبر دوی نتر سرکه ولی اما اینشه دا آغا موضوعات دوی سر شریک شوی و دوی تا دیر اسناد شواهید رولانده شوی و چی دی پاکس دی طالبان و دی قانی شبکه نور القاعده و آوز دی داعش دی طول اصلی ریخی پاکستان کی دی یعنی دا زمینه چه برابر کلا چنان دای خپل ځان او امریکایان احمق بولی او پاکستانیان خی چې پاکستان تر اوسه پورې دوی تلیستلی دي ولا زمان ډیر څه بربنډی بل داسې دی چې انسانان هم تفاوت کوي دغه د ده څرګندونې یا د ده د نه مخکې چې څوک هلته مسؤولین و د هغو څرګندونې واقعا هم دغه د ده څرګندونې چې دی راغلی دی په خوا به داسې و یوه یوه به باس کوي ولې په څنګ کې بیا بل بیا بیرته هغه ردولی ولې د ده یو ښه والی بل هم دا و چې دی راغلی د ده معاون راغلی که د ده د شورا امنیت مسؤول راغلی که د ده د خارجه چارو وزیر راغلی که د جنرالان راغلی دی ټولو تقریبا دا د ده اواز بدرګه کوي اما دا کار ولی مخکې د تېرو اوولسو کلونو کې نه کېدو قهرمان صاحب تاسو وویلی چې هغه واقعیتونه چې نن موږ او تاسو پرې خبر وو امریکایان په دې واقعیتونو باندې نه پوهېدل هغې وخت کې یا د بوجۍ خوله په ګډه سره نیول کېده دلته نو دوې خبرې دي یا به الکوان نږدې شوي خپل هدف ته لوبه به ختمول غواړي لوبه به ختمول او د لوبې ختمول همدغه ښه لاره ده د لوبو د ختمولو دغه لار ده چې پاکستان د سرطان دانه د دې منځ څه باید ورکه شي بلوڅان باید خپل حق خود ارادیت واخلي دا نور قومونه چې هلته پراته دي هغه باید خپل حق د خود ارادیت واخلي دغه د سرطان دانه چې په دغه اسیا کې د ټولو خلکو دپاره د بدبختۍ اساسي عامل ګرځېدلی دی کیدای شي د دې وخت رارسېدلی کیدای شي په اصطلاح باندې د ده په د وظیفې په جریان کې دغه فرموله تطبیق شي دا یو او یا کیدای شي په اصطلاح باندې په ډیرو مواردو کې مسایل بعضې خلک پټوي هم کیدای شي هغه د ده نه مخکې چې څوک وه هغه چا ته هغه حقایق چا درست رسولي نه او بل دلته زموږ حکومت هم راستی چې یو نقطه یې د ستایش باید یاده کړو هغه دا چې واقعا هم دا زموږ د حکومت دریز دغه کلک د پاکستان په برابر دا دوی پښې په یوه موزه کې اچول دا هم د دې ثبوت ورکوي چې دا هم کیدای شي بې تاثیره ونه اوسیږي خپل په ځای باندې خپل خاص تاثیرات ولري دلته د هند رول دا هم کیدای شي په اصطلاح باندې بې تاثیره ونه اوسیږي ولې زه په خپله بیا هم ترامپ ته یو دغه پیشنهاد وایست د ټولو افغانانو د زړه اواز وایست چې پر خبرو به ورور جانه دغه نه کوي موږ 15 ورځې بعد دلته میزو ته راځو خلک نور بیا پر ټول عمر باور نه کوي عجب ښه روانې شی راټینګ که تیاري پسو روانې که د ورځې موږ د کور یې در وګرځوه بس موږ په کور کې نوره خبره حل ده دلته چې په کتې ځواني بله م وکړي په کور کې دننه زموږ سره په کور کې دننه دغه زموږ لږ لږ بدماشرکمه خلک نه دي چې اوس پرسېدلي آفرین د دې غوږونه هم لږ تاب کړي چې هلکه ډوډۍ دې زما وخوړل مال دې زما ووایي بریتونه دې هم بېرته ما ته تاو کړي دي د دې دا بریتګي لږ سره کوچني کې سره راپڅي کې نور دلته جنګ په خپله راټولېږي زه په تماس کې یم طالبان هم په دې حقایقو تر ډېره حده پورې پوهېدلي دي دا زما سړي سره خورا لویه برخه په تماس کې ده فقط به ده ته مشوره به مو دای چې د افغانانو غوښتنو خو دې مطرح کړل مګر مه پسې پرېږده شی دې پیدا کړي د هغه دې پسې برانکېږي سلامت اوسې انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم مایکل خانی سیف تاسو په نظر باندې څه د دې باعث شو چې نن د امریکای ولسمشر د ستوند څرګندونې د پاکستان په وړاندې کوي او د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت بیا د هغې خبرګون کې وایي چې دوی به واقعیت او افسانه یي خبرې به دوی وښیي خلکو سره به ډېر زر شریکې کړي یعنې په اوس کې تر کومه ځایه پورې پاکستان دپاره بله د حل لاره نه ده پاتې یوازې دې چې د ترهګرو په وړاندې په رښتینې توګه ښه او بد په نظر کې ونه نیسي د هغوی په وړاندې مبارزه ترسره کړي بسم الله الرحمن الرحیم سلام به بینندگان محترم تلویزیون حاضرین محترم در میز همکارای تکنیکی شما ما با تایید حرفای قهرمان صاحب چیزی که بسیار مهم است ما باید کمی به پس منظر قضایای پاکستان و
مناسبات و پالیسی هایش در برابر افغانستان کمی اگر صحبت داشته باشیم مفصل. پاکستان یک کشوری است که به اساس ایدئولوژی ایجاد شده است، یعنی به این معنا که نیم قاره هند وقتی که تقسیم میشه به پاکستان به اساس اندیشه اسلامی ایجاد میشه پاکستان، نه مسائل قومی، نه مسائل سمتی و نه زبانی. خود حکومت پاکستان از بد و تأسیسش یکی از انگیزه هایش، یکی از پالیسی هایش بوده است که چون یک کشور اسلامی است در این نقطه آسیا این سردمداری کشورهای اسلامی را به دست بگیره. یک نوع اندیشه پان اسلامیزم یا یک کشوری که قدرتمند، یک کشور قدرتمند اسلامی در منطقه تبارز کنه و ایره در این اندیشه و در این فکر ای زیادتر به این نظر انداخت که من بتانم یک کشوری که بارت از افغانستان است ایره به شکلی از اشکال تحت الحمایه خود، تحت الحفظ خود و بالاخره یک کشوری که برای خود گراج باشه یک گراج ایجاد کنه. و این زیادتر در وقت جهاد افغانستان زیاد مطرح شد که اونا به این مسئله زیاد تمایل پیدا کردن به خاطر از اینکه مردم افغانستان مجبوریت هایی داشتن، به کشور پاکستان مهاجر شدن و اینا از اون مجبوریت ها از اون مجبوریت ها استفاده کردن و یک تعداد قماندان های مجاهدین به شکل گروپی و شخصی که مثل حال طالبا را اکمال میکنن اکمال کردن و در این فکر افتادن که ما یک افغانستان میداشته باشیم که افغانستان تحت الحمایه و تحت نفوذ ما میباشه. ولی اونا یک اشتباه کردن که ملت افغانستان در طول تاریخ در برابر اشغالگران مبارزه کردن، هم در برابر انگلیس ها و هم در برابر روس ها. بنان این اونا این تاریخ غلط درک کردن، کور خواندن که ملت افغانستان یگانه ملتی بوده است که در قرن معاصر آزادی خود با تفنگ گرفته است در طول تاریخ. ولی اونا به این فکر که ما میتونیم افغانستان تحت الحمایه داشته باشیم، اونا با عمق استراتژی خود رفتن. عمق استراتژی پاکستان در قبال افغانستان این بوده است که یک افغانستان ضعیف، یک افغانستان تحت الحمایه، یک افغانستانی که بازار مصرفی برای پاکستان باشه، یک افغانستانی که آبهای خود مار نکنه، بالاخره یک افغانستانی که ترانزیت بدون چیز به آسیای میانه باشه و یک افغانستانی که گراج اگر مشکل با هند پیدا میشه گراج باشه برای پاکستان. اما کیا اینا را حمایت میکردن؟ همین کشورهای که افغانستان اجازه بدید در جنگ سرد ما در این بحث میم. در جنگ سرد یگانه کشوری که در پالوی امریکا استاد بود و CISI من حیث یک کمر CIA در منطقه بازی میکرد. بعض مجبوریت ها یا بعض ضرورت های امریکا در اون وقت برای پاکستان داشت که توسط پاکستان در منطقه او را اعمال میکرد. ای آیست آیست رفت به ای که در داخل خود دزگاه استخبارات پاکستان یک تعداد افراد اشخاصی بود که با امریکایی ها تمایل داشت و یک تعداد افراد اشخاصی بود که می مسئله پان اسلامیزم تعقیب میکرد. بعدها مسئله قسمی شد که جهاد افغانستان به پیروزی رسید و در این نقطه امریکایی ها هم سخت یک اندازه متاثر شدن ای که افغانستان با زور تفنگ، با زور مشت یک ابرقدرت شکست دادن. در صدر توطئه شدن. این توطئه که طالبها را من حیث یک پروژه امریکا با ISI یک جای ایجاد کردن من حیث یک پروژه به خاطر از اینکه بتونن نمو اهداف خود برسن. تمویل کنندهش بازم امریکا بودن. بازم امریکایی ها این پروژه را کمرای ISI پاکستان اینا ایجاد کردن. وقتی مناسبات امریکا با پاکستان خراب میشه و با طالب خراب میشه، اسامه بن لادن کاخهای نیویورک و واشنگتن مورد هدف قرار میده و امریکایی ها میخواهند که اسامه بن لادن طالبا برای امریکایی ها تسلیم بکنن. طالبا ابا میوردن بر از اونا تسلیم نمیکن. وقتی که یعنی اینی در این نقطه مناسبات امریکا با طالب ها و پاکستان مورد به اصطلاح تیرگی قرار میگیره که طالب ها حاضر به اینی میشن که
اسامه را تسلیم کنند. در کتابی که 88 روز تا قندار است اگر مطالعه کرده باشید. از زود برمیگردم کلکانی صاحب درندن کلنده وقت فاله رو. بیا هم خیر آلاست مروان سه بسیار کتاب اگر ببینین تا آخری لحظات امریکایی ها خواستن و پاکستان وساطت کرد که اسامه بن لادن بعد با امریکایی ها تسلیم بکنن ولی اینا که ابا ورزیدن مورد حملات قرار گرفتن پاکستانی ها با او اندیشه و ایدئولوژی و عمق استراتیجی که داشتن تا هنوز هم ادامه میتن و هنوز هم اونا از این گپ دور نشدن منافع امریکا را اینا زنده میزنن و در بعض مسائل امریکایی ها با پاکستانی ها هم نوا بودن متاسفانه بعد از سقوط طالبان؟ بله بله یعنی تا وقتی که این شما شاید هستین در این میزهای گرد قهرمان صاحب سیدی صاحب کوهستانی صاحب و دیگه دوستا ما یه خط جور که بودیم در مطبوعات افغانستان که پاکستان حامی توریسم است پاکستان تمویل کننده توریسم است پاکستان صادر کننده توریسم است و پاکستان است که در منطقه تشنج خط بسیار زیاد تشکر کرد کنیست میشالا پس به شما برمیگردم آریان صاحب ستاس به نظر بانده پا دیتی رو اول اسکلنو که امریکی پاکستان تری ترگره پولانی مبارزه پا پلما بانده دردش میلیارد دلار چینند امریکی ولی سمشه رو تا اشاره که دقیقه پیسه دوی تور کلیدی دیدی پا مقابل که اغتا چی موگا و تاسی گرو دوی چه کلیدی ترگره دلی روز لیدی دیتا امکانات برابر کلیدی او ترنن پوری دی نلیوال و دیگر پولانی پا افغانستان که جنگی گی او کل و کور زمونگ اورانوی او اوز حتی دوی دوم را پرسیدلی دی چی امریکی تا دوی اختار ورکوی پا اوز که ستاس بنازد ترکم از پوری دغا معادله برک شویده نور پاکستان کولیشی دغا دول دومخه سیاست دی نلیوال او بالخصوص دی امریکی پولانی مختویسی؟ بسم الله الرحمن الرحیم طول واردون کو واردون کو تا سلام و احترام ستاسو سوال سو ارخ لگی یا سو مختلف سوالون پکری که مخلوط دی گردو دی اول به پاکستان و به امریکا ترمنز په تاریخ کې تر یو وخته پورې ملګري و همراهي و او دوستي موجوده وه اشاره وکړه کنه چې دوی ملګري بیا کله په ستونزو مشکلاتو باندې وخته یو د بل غټو هغلته زیان منولی او یو د بل پر د ګټو پر وړاندې ودرېدل بله زما هم عرض دا دی چې په اوس کې د امریکا او د پاکستان منافع پلان پروګرام ستراتیژیګانی دا تفاوت سره لري هغه څه د دوستۍ او د همکارۍ نه دي لکه په یو وخت کې چې وي ولې دا تفاوت ولې پکې راغلو دا خو ووضع اوضاع او حالات د منافع یا سره نږدې کوي د دوو قواو یا یې سره لرې کوي تر هغه وخته پورې چې د دیموکراتیک خلق د حکومت او د روسانو د شوروي اتحاد د قواوو چې په افغانستان کې موجودې وې په مقابل کې مبارزه وه د دوی منافع سره مشترک وه پلان ستراتیژي مشترکه وه د دوی دوستۍ ادامه سره درلودله اما کله چې د طالبانو په مقابل کې د امریکا د اقداماتو موضوع منځته راغلله د دوی ستراتیژي و منافع سره مخالف شوله سره بیل شوله اما چونکه امریکا زوروره وه ابری قدرت وو او اختیار یې ورکړی پاکستان ته چې همکاري د تروریزم په مقابل کې د طالبانو په مقابل کې د اسامه او القاعده په مقابل کې ونه کړي نو عصر حجر ته به مو واستوو دوی مجبور شول چې په ظاهره همکاري وکړي اما په باطن کې هغه خپلې ستراتیژۍ ته ادامه پسې اما آریان صاحب دغه ټولو امکانات ته په کتو سره چې امریکا یې نن په لاس کې لري او یو ابر قدرت دی ممکنه ده چې دوی د پاکستان د وکولی شي دوی ته د چل ورکړي په سیاست کې یا د فریب ورکړي یا هم لکه څنګه چې د امریکې ولسمشر وایي چې دوی د په تېرو اوولس کلونو کې احمق وګرځوي دا اشتباه باید ونه کړو چې امریکا ابری قدرت دی په جهان کې اما نوکادیر مطلق دی هیڅ وخت هیڅ څوک بیل خدای جل جلاله شنه څخه قدیر مطلق نه دی نو امریکا هم هر څه چې وغواړي هغه څه نشي عملي کولای امکانات یې محدود دي سره د دې چې ابری قدرت دی اما د پاکستان په مقابل کې خاص نتواني درلود له اولګي هغه دا و چې د دوی قواوې چې دلته په افغانستان کې موجودې دي د اکمالاتو لارې پر پاکستان باندې و
او تر اوسه پوری هم ده اما دوی کولای شي د دې بدیل لار پیدا کړي چې په یو کله کې څنګه چې حکومت وانی کې دغه تاسو غلې بدیل لار پر ځکه د شوروي چاد وو د اسیاي نه نه پر لار باندې ده هغه ډیر اوږده ده او ډیر پر مصرف اما دغه 30 میلیارډ ډالر کله چې پاکستان ته ورکړي دغه مصرف دینه راتللی ایران ور سره مخالف دی نه نو بل لار به له پاکستان او بل کراچي څخه نه درلودل او نه لري او هوایی هم دوی چې افغانستان ته کوم اکمالات کوي هغه د پاکستان پر خاوره باندې راتیریږي لهذا دوی خاص مجبوریتونه او محدودیتونه درلودل او نن یې هم لګي منتها د تیرو رژیمو او حکومتو پالیسیې د ترامپ سره فرق لري ترامپ یو نوکې جدي د تر پخوانو تر اوباما او تر بوش او تر نورو جمهور غختون کمیشه ډیر جدي وکړه چې طالبان او حکومت دوی وپر زولو په وخت کې د امریکای ولسمشر پاکستان ته ویل چې تر هغه وروسته څنګه ودرګ یاد دي نړیوالو په څنګه هغه و چې د عبدالسلام ضعیف کتاب هم لوستلوي هغه ویل چې پاکستانی جنرال دای په ډیر په بد وضعیت سره تیاری ته پورته کوي ورته وایي چې دلته موږ ته د پاکستان ګټه مهمې نه نه دلته موږ ته اسلام او یا نور موضوعات مهم دي کله چې ته د سرحد پورې دوی رسیدي او دومره ویل دوی د کې خلری نن څه د دې بایس کېږي چې بیا د دوی هغه ستراتیژي ما ډول مختره ور سره وړي به امریکای سره چې هغه یو قوت پی او دوی په خانه دوست او بیا هم دوی ته کومکونه ور کوله تر څو چې پرځکه اقتصادي تعزیرات باندې رانه ولي تر څو چې کومکونه یک لخته باندې بند نه کې تر څو چې د هغوی منافع په نړۍ کې په مجموع کې تر فشار لاندې را نه ولي پاکستان د خپلې ستراتیژۍ او د خپلې لارې او د خپل سیاست او ختمش څخه دوی مجبور و پاکستان چې یو څه مخ ورسره یوسي اما د خپلې ستراتیژۍ او د خپلو منافعو څخه یې صرف نظر نه کړی و او نه یې کړی دی تر ننه اما دا چې په آینده کې به څرنګه شي هغه به د ترامپ د سیاست او د پالیسۍ ټینګار په فشاري وګورو چې څومره پر خپل خبره باندې دی ډېره زیاته مننه کوم انشاءالله بیرته ستاسو راګرځم مصداق صاحب همدغه خبر لکه څنګه چې اعلان صاحب ویلي ټول افغانانو غوښتنه همدغه ده چې دوی یوازې خبرې کوي په عمل کې تر اوسه پر پاکستان باندې کوم کار ترسره شوی دی په 2000 لومړي کال کې دوی ویلي وو چې ترهګر چې هر ځای کې اوسېږي دوی به پنه کوي او د دې هغه نه لري چې چا څخه اجازه واخلي چا څخه اجازه ونه اخلي اما په اوس کې د امریکای د نوي حکومت پر اتاک سره پر پاکستان باندې فشارونه ورسره بلې دوی په تبلیغاتي ډول سره فشارونه په دوی باندې واردېږي اما په عمل کې دوی تر اوسه پوری څه تر سره کړي چې پاکستان یاري تر هغه وروب په علني ډول تر هغه وروب څنګه ودرېږي او هم نړیوال په څنګه بسم الله الرحمن الرحیم اول خو سلام تاسو ته د میز ډیر محترم او ګډونوالو ته ټول لیدونکو او ریدونکو ته وړاندې کوم ګوره پاکستان په اړتیا سره هم اوس داسې یو موقف غوره کړی ده چې د دوی په نقص به ډیر د دوی په نقص تمام شي ځکه امریکا هیروي چې که تاسو موږ سره کومک ونه کوي چین راسره ده او بوسیره پر هغه زما سره روسیه او ایران هم راسره ده چې دا دوه د امریکې رقیبان دي نو پاکستان هیر کړی ده چې دوی نه روسیه دي او نه ایران ده ایران تیل لري او روسیه خو یو غټ قدرت ده پاکستان څه شی لري یو غریب ملک ده نه داسې مصنوع د تولیدات داسې دي چې د چین سره رقابت وکړي یا د کوم بل ملک سره رقابت وکړي دوی تولیدات به کفایت دوا افغانستان ته راتله او مرکزی آسیا ته به دوی مالونه تلل دا لار دوی خپل ځان باندې وستړلې ده هلته د دوی اقتصادي وضع د کارخانې بندې شوي دي د قزن د دوا کارخانې او د نور مخکې اشاره وشوه مزداق صاحب چې پاکستان ډېرې مهمې پروژې د نړیوالو دلته پر مخ وړلې او د همدغې موخې او هدف لپاره پاکستان رامنځته شوی هم دی کله چې هغه پروژې په دوی باندې بیا بندیږي پاکستان بل څه سره مخامخ کیږي اول پاکستان د زمينه برابروي چې داسې یو سیاست دوی خپل کړي د امریکا باندې د حملې نه وروسته د نور دنیا ته معلومه شو چې دا تر هغه چې په پاکستان کې روزل کیږي دا نه یوازې چې افغانستان کې جنگونه جنگ دوامدار ساتلی ده امریکای ته دغه قصرونه ونړول په لندن کې هم موزهغه وکړي 14 نی وکړي په پاریس کې هم وکړي په بلژیک کې هم وکړي اوس دا موضوع یوازې د هغه نه ده د افغانستان خبره نه ده دا چې پاکستان د تروګر ترارګر الټروزی او التدی او نغوالي ولکه چې ابل ورځ د دوی وزیر دفاع خورم دستګیر
داس یو خبری وکړی چې یعنی اټس منطق نه لرلو هغه وایي چې د افغانستان جنگ موږ غواړو چې په پاکستان کې وکړو دغه دیوال مده ته جوړ کړی دا ګرځم تاسو ته مستخسر دلونکو کلنده وخت ولرو بیا هم خره غلاست مېرمنه تاسو نو دستګیر وای چې مونږ نو غواړو چې د افغانستان جنگ په پاکستان کې وشي مونږ نو غواړو چې تاسو دغه جنگ د پاکستان مونږ ته راکوي الته تر اگر روزي تاسو طالبان الته دی القاعده الته ده داعش الته ده تاسو دې دغه مخه ونیسي پس لغنه بیا تاسو داسې خبرې وکړي چې مونږ نه کوو نو پاکستان ډیره مشکله ده چې دوی یو غلطي کوي پاکستانیان ځان ته ډیر هوښیار وایي خو یوه غلطي کوي چې دوی اقتصادي وضع له سیاسي وضع نه بیلوي ګوره چین ده د پاکستان سره اقتصادي اړیکې لري ډیر سرمایه‌ګذاري کړې ده لیکن په سیاسي وضع کې بیا د روسیې او د په درڅنګ دریږي د ایران درڅنګ دریږي بل د هندستان څنګه دریږي ورته وایي چې تر اگر وبندوي دا د ایمون په ګټه مو خپل نقصان ده او د نورو په نقصان ده مونږ افغانستان کې هم د پاکستان سره نه غواړو چې خپل تجارت بند کړو دوی بند کړی ده لیکن سیاسي مخالفت سره لرو هغه د ډیورنډ په کرښه باندې ده چې دلته هیڅ حکومت نشي کولای په هغه برخه کې تصمیم ونیسي نو پاکستان چې وخت دغه دواړه سره یو ځای کوي دوی ځان ته ضرر رسوي او مستر صاحب ولې په دغه تیرو ولس کنه کې دوی په دغه حقیقت او واقعیت باندې پوهېدل لکه څنګه چې قهرمان صاحب ویلي چې په ځلونو خپل دلته د افغانستان خلکو سیاسونو د ملت استاد هم دغه غږ ورته کړی پاکستان هغه ناصور دانه ده چې په څنګه کې ساتي د غبا سرایت بوتا ته هم کوي اما هم دا کار نن تر سره کیږي دوی هم نن په دې باندې باور کوي چې د دې بایش چې دغه زمينه دې ته برابر کړی چې نن امریکا هم هغه واقعیتونه چې باید پاکستان ته وایي هم هغه د ګوتسندنې په ډول سره ورته اشاره کوي یوازینی مهم دلیل یې هم د امریکایانو حماقت ده دوی نه تنه چې د 15 کالو کې 3 بلیارد ډالر دوی ته ورکړي دوی د 2 بلیارد ډالر نه ډیر ورکړي دي نه د ښکاله کیږي چې روسان افغانستان ته راغلل او په هغه لمړی کالو کې چې کراچۍ بندر او د دوی ملک د امریکای لپاره ډیر مهم وو په میلیارډونو ډالر دیو دي امریکایانو نه واخیستل بیا ورسته چې د روسیې لار ورته خلاص شوه بیا د مرکزی آسیا لار ورته خلاص شوه بیا تر یو ځای پورې دوی کول شو چې د پاکستانیانو سره چانه وای چې د موږ نه مسول مخلی په کراچۍ کې او داسې نور یعنی دوی ډیر زیاته ګټه کړې ده د پاکستان د امریکای نه هغه پیسې دوی ته وي او دوی کول شو چې نړۍ ته شاور وګرځوي مو دا مستخص سلامات شي برته ان شاء الله زر تاسو ته راګرځم قهرمان صاحب اوس افغان حکومت ته څه په کار ده څه ډول کولای شو د امریکای د دغه درې څه خدمو او تاسو د خپل ملي ګټو پر اساس باندې تعریف ولرو او دغه څه ګټه پورته کړو او د دې ترڅنګ د پاکستان د اصلي څیرې د بربندېدو ترڅنګ نور دغه جګړه څه ډول دغه خپل کور او کلی څه کولای شو باسو بیروند افغان حکومت دوی اساسي دندې په مخ کې لري یو اساسی دنده د خپل حکومت اصلاحات دي د کوم اړخه د هر اړخ دغه زورمندان د بدمعاشان د قانون څخه لوړ دغه په اصطلاح باندې باج غوښتون کی د جغو والا د به ټول پر د مخ مچ کی چ قربان بسم بس دی اما دغه څنګه افغان حکومت کی تاسو ګوري نظر اعظم نور ټول مشکلات تر څنګه خو یو غلطه غ ورته پورته کی چې والا کوم څوک لري نظر اعظم درته نظر اعظم درته اول دی افغان حکومت د امریکایانو سره د نړیوالو سره جدي راغښتنه وکړي زموږ په کور کې د نن هم موږ ضرورت دوه خبرو ته لرو یوې دغه اساسي خبرې ته چې زموږ سره د سالمې حکومتداري په جوړولو کې دغه خلک چې تاسو و پرسول بیرته نیره پیسې راواخلي یو سره ورکی چا وای ووسی دا هم دی پرسولې دي دلته بیرته د دې نیرې ته ضرورت دی د سوربریتو چې بیرته سری ورکي هوا ځینې وباسي د دې بیرته سوري کول ممکن دی په دومره بالکل ممکن دی سوربریتو ته ډیر اسانه دي چې د امازي مخ پر راوړي چې هلکه بریکه که اغلا ولا که په وکه دا د سوربریتو په مقابل کې ایمان نه لري افغانستان خلکو تخپل زور کوي نه خبر خبره به دي چې د دې پر موږ باندې غشتلې دي بدماش دي ګوتې موږ ته شوري پر سوربریتو په قران کې ورولې چې دا ښه ته ولر چې پورته
لارسی بیام وای ور نری واله چوله ندا داده سمی خواهش دی مشت گود صندنی کی نو مش دیتا وایو چه دغه حکومت حمایا پا دغه دو جهت کی وکی یه وی دغه جهت دی چی دو حکومت پر اسلام اندی نری وال باید دغه تیرونو پنچار کی دادی زور او رو اما وال دغه کار امریکا وکری یعنی کم ارتیاد دلی دلکیگی خرمان سه پدر اول از کنون که چی و نکرده زرازم نرده زرازم دو هم موش په کور کې دننه دشتی په دشتی د سولې پر پروسه باندې ښه په اصولي ډول باندې ضرورت لرو شرایط آماده دي مصالح مخالفینو دا درک کړی ده چې دا ناروا جګړه پردی ده دا تعمیلي ده زه تاسې ته اطمینان درکوم چې 15 نوي فیصده طالب نن دې ته جوړ دی فقط یو معبد ته ضرورت لري یو رښتینې خبرو ته ضرورت لري یو سولې ته ضرورت لري پر دې دوه اصله چې کار وکړو نو دلته به داسې شي امریکایانو ضرورت دا دی چه باست اول سکاله درواغ وای. دغدغه افغانستان خلقو دادی آمریکایانو سر دومره شو کرل. اگر زموجان دیوالان سربریت چراغیلی وا، پاگوب سیبی تبلیغ که ول دا خور مور نلری دا مرتتی دا اسلام نر اولی او دا سربریتی چی دی دا اسلام را اولی دا کی تابیاندی چی که امت را نجدیس اسلام را اولی خوارانو سرگی و سر پیچ که گرچه و سر و بدل چی بیخی کانونی راغیلی از پوسولی راغیلی از بیخی شرایی راغیلی از یعنی هر سری پس میگوشن پیت کرد صدی اورگرزایی نو پلیازه چه دوغنه نیکی افغانان رو در سر او کرد. او تیم پس دری رو وقت تو صدیق نتیجه تورسی داشت. بهترین نکته دی پیدا کرد پاکستان یو څه نور در پیدا و تمویل مرجع هم پیدا که در معلومه ده چې څوک دی چې پیسې مصرفوي په دې جنګ کې په هغه پسې مې یو سر وګرځوه تمویل مدیریت لږ داسې راوڅرخېږه دلته نور تورکوټي هم اوس تازه زموږ خوا ته یې بریتونه تاو کړي دي دا تورکوټي هم راسره ګوشتاوي که لږ لږ یې دا غوږونه راسره کښېکاږه په بیرون کې دې دغه کړنې وکړي په کور کې دې دننه دغه وکړي رښتیا به د افغانستان خلکو هغه مینه چې دوی ته یې ورکړې وه چې ته کتابیان یاست بیا چې قیامت را نږدې شي اسلام را وړي او ته ډېر ښه خلک یاست دغه خبره ده هغه به هم رښتیا شي او په زمن کې به دی خپل امریکایانو ته هم ډېر لوی خدمت وکړي هغه څه چې د دوی اوولس کالو خپلو خلکو ته درواغ ویلي وو هغه به هم په رښتیا باندې خپلو خلکو ته ثابت کړي او نور هغه دروغ دوی نشي کولی هم هغه خلک نو درواغ خو هم یو اندازه لري نو اوس خو نو خپل خلک هم بالا پر دوی خاندي موږ خو پر خاندو چې خاندو موږ خو دا د اوولس کاله نارې وویلې چې وروره جنګ زما په کور کې نه دی جنګ زما نه دی جنګ پر ما تعمیل شوی دی جنګ پر فیصلات ضبط شي د مدیریت خلک یې پیدا کړي چې د جنګ مدیریت څوک کوي دا هغه دی اوس چې کرشپال پیدا کړي د تمویل مرجع هم پیدا کړه چې مال د چا دی چې ورکوي یو څه لا نور داسې شاوخوا پسې وګرځېږه چې نور هم په دې ګرېوان کې زموږ لاسې اچولی دی هم ډېری کسان نیوکه لري او د شک په سترګه د نړیوالو کړنو ته په افغانستان کې ګوري هم په یاد په 2014 کال کې دوی هلمند په داسې حالت کې پرېښودو چې هغلته امنیتي ځواکونه د مخالفینو سره په سختو جګړو کې و مخالفینو د هغه خپله د فعالیت ساحه هم پراخه شوې وه نن چې هغلته په هلمند کې څه نا څه هغلته د امنیتي وضعیت ښه شوی او خلک امنیتي ساحه هم د امنیتي ځواکونو په ګټه باندې څرخېږي دوی بیرته راګرځي او هغلته دوی غواړي چې بیا هم هغلته د مخالفینو پر وړاندې عملیات ترسره کړي دغه شک او تردید تر کومه ځایه پورې کېدلی شي امریکایان اوس له ځان څخه لرې کړي ولا دلته خو چې زه د عددی عملنامه په کور کې دننه په نظامي فشار په نتیجه کې وینم ولا ادبونه وایي ښه پاخه پاخه ادبونه وایي دغه زموږ په هلمند کې بیا په دا یوه میاشتو دوې میاشتو کې ډېر بېکاره خلک یې د مخه چاپ کړل ډېر بېکاره خلک یعنی عامو خلکو ته لا هم دومره ضرر نه دی که رسولې ښه په ضربین ورته ګوري یعنی تر اوسه پورې په کور کې دننه دغه عرصه یې هم سمه روانه ده او پر دا پاکستان چې ډزې په خوله شروع کړې دي بس ورته وایو چې عملاً یې هم شروع کړه چې عملاً یې ونه کړې نه یې درسره منو دا یې دوه دریمه خبره دا ده چې دلته موږ په کور کې صلح ته ضرورت لرو صلح په دوه جهته کې ډېره ښه معاصره تمامېدای شي چې زموږ د حکومت په اصلاح کې دغه زموږ پړسېدلي راسره پنچر کړه چې تا وپړسول دا د صحنې راسره لرې کړه دلته د رښتینې صلح دپاره بستره هوار کړه او په هغه بیروني خلکو پسې چې تمویل والی دي مدیریت والی دي هغو ټولو ته تورکوټ مې هم در وښول دا بل بغلته تور لنګوټۍ مخلوق نه دی دغه هم ورسره روان غاړه انشاءالله الله تعالی برای بعد افغانستان داخل گو پتیم باور رازی چه تی رشتنی واس اگر دی خوارانو چه کم امینو پاگوال که تی تدر کرده و او سرون ادیش بغل تا چه ولی و چه دی شر اغلی دی کانونی را اغلی دی دی کتابیان دی اگر من پرشتیات سلامت و سی کورم ودان کلا خانی سیب دی جگری
قبضه اوس د چا په لاس کې ده په افغانستان کې همیشه به دا د سولې موضوعات مونږ یادېدل دغه ټول امتیازات به پاکستان ته ورکول کېدل څو چې پاکستان ونه غواړي په افغانستان کې سوله نشي راتلی پاکستان باید همکاري وکړي امریکې ونې پاکستان څخه یوازې غوښتنې ترسره کولې اما نن چې په دغه اندازه او دغه لحن باندې د پاکستان څخه غوښتنه کېږي تر کومه ځای پورې وروسته د دې څخه نور پاکستان د دې مجال نه لري چې هغه خپل سیاستونه مخته ویسي لنډې وخت وروسته به دغه پوښتنې ځواب له تاسو څخه واخلم لنډونکو لنډه وخت ولرو مهربانی کرده خانم سر و خوب نقطه اشاره کردین. جنگ در افغانستان اساس و بنیادش توسط ISI پاکستان گذاشته شده به این معنا که اگر پاکستانی ها در قضیه افغانستان اونا یک استراتژی رو تعقیب نمی کردن و گروه شما مطبعات شنیدین که بی‌نظیر بوتو گفت که ما طالبان رو ایجاد کردیم. خب یک پروژه بوده است به خاطر اهدافشان و این هم امریکایی ها همکاری و یاری کردن تا اینکه خود امریکایی ها را باز زدن. حال فقط مثلثی که عبارت از ISI پاکستان است، طالب است و مواد مخدر و کشورهای جدیدی که فشاری که امریکا بالای پاکستان وارد کرد اونا برای طالبا گفتن که برای خود راه های دیگه هم پیدا بکنن که طالبا رفتن با روس ها ارتباط گرفتن، با ایرانی ها ارتباط گرفتن و با کشورهای دیگه ارتباط گرفتن. این هم توسط ISI پاکستان برای طالبا گفته شده است که فشار بالای من زیاد است، شما کوشش بکنین که برای خود راه های دیگه هم پیدا بکنین. به نظر من تمویل کننده طالب فقط مواد مخدر، ISI پاکستان و بعضی کشورهای دیگه که در این اواخر با اونا ارتباطات پیدا کردن، اونا طالبان رو تمویل میکنن و اصل تمویلگرش و اصل کسی که ایرد به جنگ میره و ماشین جنگیش در حرکت میره ISI پاکستان است و در جنگ های افغانستان خود جنرال های پاکستانی اشتراک میکنن. در سقوط قندوز جنرال های پاکستانی بودن، در جنگ های هلمند قهرمان صاحب پیشوری میششت است، حضور پاکستانی ها است. یعنی این یک چیز واضح هست که افراد پاکستانی، مدرسه های پاکستان، جنرال های پاکستان، ISI پاکستان همش در جنگ افغانستان مستقیما دخیل هستند و ما شواهد، سند و بسیار مسائل داریم که اگه شناخت تاسو د پاکستان او د پاکستان سیاستونو څخه لري په دې تیرو درې څلور لسیزو کې چې دوی بازی کړی دي، اوس تاسو په نظر پاکستان تر کومه ځا پورې ډیر مجبور شوی لکه څنګه چې په 2001 کې مجبور شوی و چې یا طالبانو په څنګ کې ودره یا هم د نړیوال ټولنې، نن به پاکستان کوم انتخاب ته ترجیح ورکړي تاسو په نظر؟ پاکستان اگر هوشیار باشه، اگر پاکستان یک درک سیاسی عمیق داشته باشه، اول خو یه گپ بعد فکر بکنه پاکستان که وقت افغانستان مستعمره پاکستان شده نمیتونه. این باید این درک داشته باشه، چرا ما از لحاظ تاریخی، از لحاظ هویت ملی، از لحاظ مسائل استقلال، تمامیت ارضی افغانستان در طول تاریخ استقلال خود داشته است و اگر نداشته است به زور تفنگ گرفته است. پاکستان چه وقت گرفته است؟ پاکستان و انگلیس ها خودشان رها کردن، خودشان رفتن، اینا به زور خود پاکستان خدا گرفتن. اما اونا باید این خواب و خیال از ذهن خود دور کنن که افغانستان داشته باشن که مستعمره پاکستان باشن و یا تحت حمایش، این باید از ذهن خود دور کنن. یک مسئله، مسئله دوم، باید اونا یک عقلانیت سیاسی رو به کار ببرن. در شرایط کنونی که پاکستان از لحاظ مسائل اقتصادی، فشارهای مردم و فشارهای اقتصادی بالاش بسیار زیاد است، اونا اگر ادامه بدن به این پالیسی خود، پاکستان تجزیه میشه. بلوچ‌ها به یک طرف خواهد رفتن و کسای دیگه هم به طرف‌های دیگه. سیاستمدارای خوب پاکستان او کسی خواهد بود در شرایط کنونی بیایند به صدای مردم افغانستان، به صدای حکومت افغانستان، به صدای امریکا، به صدای جامعه جهانی و کشورهای منطقه و جهان لبیک بگویند و دست از حامی بودن توریست‌ها، تمویل کننده توریسم و صادر کننده توریسم برداره و واقعا یک کشوری باشه که یک همسایه خوب در یک فضای مسالمت آمیز بسیار زیاد زندگی بکنه. سلامت باشین کرکانی صاحب. الان صاحب، اوس پاکستان تا کوم انتخاب پاتې دی؟ پاکستان تا کوم نور لارې پاتې دی؟ کله چې د امریکای نوی حکومت د جنوبی آسیا په اړه خپله ستراتیژي اعلان کړه، د هغې نه وروسته پاکستان هڅه دې وکړه دغه ستراتیژي د اعلان نه مخکې طالبان یو شمېر نورو هېوادونو په لمن کې ور واچول، چې د روسیې نوم یادېږي، د چین نوم یادېږي، همدارنګه ایران. اما کله چې طالبانو د
لپاره دوی نور د تخت لار پیدا کول او د نور لمن ته ورچ ولاتمن د ځان لپاره هم د سیاست کې کله چې پاتې راځي تخت لار ځان ته ټاکلی وي. او تاسو په نظر باندې نور پاکستان کولای شي د کوم لارو چارو څخه دلته د امریکای په وړاندې به ودرېږي، طالبان به ځان سره وساتي او ترهګر به ځان سره وساتي او کنه دوی نور لار نه لري؟ به امریکا د پالیس په پالیسی پوری اړه لري تر ډیری اندازې چې هغوی پر د خپل اوسنی پالیسی باندې دا چې په خبرو کې اعلانوي او وایي ټینګار په فشاري کوي او که نه کوي ستراتیژي اعلان شوې د ملي امنیت ستراتیژي هم اعلان شوه، په هغې کې هم اشاره شوې څونه ټینګار کوي نه واقعا هم پر پاکستان باندې نور فشارونه راوړي که نه راوړي. یوازې سیاسي فشار، یوازې تبلیغاتي فشار، یوازې په خبرو په اعلانیو په بیانیو کې فشار دا کفایت نه کوي تر څو چې فرض کړه اقتصادي تعذیرات باندې رانه ولي، تر څو چې کومکونه یک لخته باندې بند نه کړي، تر څو چې د هغوی منافع په نړۍ کې په مجموع کې تر فشار لاندې رانه ولي. پاکستان د خپلې ستراتیژۍ او د خپلې لارې او د خپل سیاست او ختمش څخه نه اوړي. دغه فشارونه تر کومه ځای پورې راغلي؟ د ډیریان صاحب 255 میلیونه ډالر هم امکانات دي شته. واشنگټن پوسټ ورځپاڼې لیکلي چې دا په پاکستان باندې مشروط شي او دغه مرستې پاکستان ته ورنه کړل شي. په سیمه کې د پاکستان پر ځای امریکا د هند څخه مننه کوي، هغه څه چې هېڅکله پاکستان نه غواړي چې باید د دې رقیب څخه څوک تشکر دې لپاره وکړي چې په افغانستان کې رغنده کارونه ترسره کړي او پاکستان بیا هم سرزنش کړی ګواښلی دی چې تاسو دې په ځای چې همکاري وکړي نور هم د موږ په وړاندې درېږي. بلکل دغه خبرې چې تا وویلې موجودې دي، دومره فشار موجود دی. دا فشار په هغه اندازه نه دی چې پاکستان دې د خپل ختمش څخه واړي. اما ډېره غټ بدنامي په سیاست کې تر کومه ځای پورې دا ډېره غټ بایلل دي. دا به په آینده کې وګورو که امریکا پر خپل دغه دریز باندې په فشاري وکړي، ادامه ورکړي او نور اقتصادي او سیاسي فشارونه باندې زیات کړي، بیا به نو ښایي پاکستان یو څه ته جدید نظر وکړي په خپل ختمش او په خپل لار کې د طالبانو په حمایه او په ملاتړ کې. اما تر دا اوسه پورې چې کوم څه فشار واجد شوی دی دا کافي نه دی او دا په هغه اندازه نه دی چې پاکستان دې د خپلې ختمش څخه واړي. اما مجبوریتونو ته مخکې اریان صاحب اشاره وشوله، امریکا تر کومه ځای پورې د ځینې مجبوریتونه د امریکې د دې باعث کېږي چې دوی دغلته ډېر پرېکنده اقدام نه کوي او ګام مخته نه اخلي؟ نه بل، تاسو څو واره دا اشاره وکړه چې په دا اوولس کاله کې ولې فشار نه پر راوړي یا دوی په دې نه پوهېدل. داسې نه ده چې امریکا دې نو په دې نه پوهېدله چې تروریزم منشأ دا په پاکستان کې ده، تمویل او تجهیز او تربیه او دا په پاکستان کې دی. هغه پوره په پوهېدل او سر موږ ښه په پوهېدل ځکه هغه مجهز استخباراتي دستګاه لري. لیکن د دوی د دولت پالیسي او سیاست دا نه ایجابول چې ډېر فشار دې باندې راوړي. دا چې ولې د کوم هدف دپاره مختلف نظریات دي. یو نظر لري چې امریکا اصلا نه غوښتل چې دا جنګ دې ژر ختم شي. بېرته زر راګرځم تاسو ته اریان صاحب لندن کولنډه وقفه لرو. بیا هم خراب لاس مهرباني راسه خپل خبرین بشپړ. بله، او غوښتل چې دا نو کې دوامدار وي د خاصو هدفو لپاره. په هغه لحاظ دا اولس کاله په بر کې ونیول او دوام یې پیدا کړي. اما هغه د قهرمان صاحب خبره شوه چې اوس لکه چې داسې معلومیږي چې دغه لوبه یا د پروژه نور د پای ټکی مومي. بل یو اړخ یې دا هم دی چې د پاکستان د امریکا لاس لاندې و په دې چې د اکمالاتو لارې پر پاکستان باندې وه. ستاسو به په یاد وي چې یه پلایه پر یو ځای باندې د پاکستان پر پوستو باندې بمباري سره کړې وه، پاکستان یې د اکمالاتو لار بنده کړله او ډېر وخت یې دوام پیدا نه کوي چې دوی مجبور شول چې بېرته د پاکستان سره دغه وکړي.
لاره یوسف نرمش وکی ورسره سلامت اوسه مزداق صاحب د هل په لاره چارو د بس موته سره راټول کو کوم تضمین وجود لري یوازې تبلیغاتي ګوتسندنې کېدلای شي پاکستان د خپل مسیر څخه واړوي چې تر نن پورې ترهګرو ملاتړ کوي پالنه کوي او ویل مخکې اشاره هم وشوله چې همدغه د پاکستان استخباراتي اداره ده چې د ترهګرو د جګړې ماشین یې په حرکت باندې راوستلی دی په اوس کې دغه یوازې دغه ډول فشار کافي دی او که نه په راتلونکي کې به امریکا د نورو فشارونو څخه هم کار واخلي امریکا باید د داسې فشار نه کار واخلي لکه چې په دغه کې ایران کې تحریکوي چې د ملایانو په مقابل کې راپاڅېږي او همداسې د نورو ملکو کې هم پاکستانیان باید تشویق شي چې نور دغه اردو چې د مملکت اصلي حکومت په لاس کې نیولی ده د دوی مخه باید ونیول شي دوی باید خپلو بارکونو ته ولیږل شي دوی یو غدا دیموکراسي هلته شته د خلکو سره بلد دي تعلیمي یافته طبقه ښه جګه ده په پاکستان کې دوی ولې نشي کولی چې د ترکیې په شان چې اویا کاله د نظامیانو په لاس کې نیولې وه او خلکو نفس یې راقید کړی و بالاخره دا کار وکړو پاکستانیان چې د هغو نه دوه چند نفوس لري او ولې دوی نشي کولی ځکه پاکستان کې اردو اویا فیصد بودیجه په دوی باندې مصرفیږي دوی نه غواړي چې دغه امتیازات خپل لاس نه ورکړي مصداق صاحب افغان حکومت څه ډول کولای شي د خپلو ملي ګټو پر اساس باندې دلته داسې دریځ خپل کړي چې نور دغه جګړه د موږ تاسو د غولو ټغر څخه ټوله شي او زموږ تاسو بېګناه او بې دفاع خلک په هغې کې ونه وژل شي بلکل اوس چې دا ټرمپ دومره کلک دریځ نیولی ده زموږ حکومت او زموږ وزارت خارجه او زموږ سفیران باید فوق العاده فعال شي په دنیا کې باید هر چیرته دوی لابي وکړي تر څو د دنیا هره برخه د پاکستان له منافقت نه له دوه مخې نه خبر کړي او پاکستان باندې دغسې یو فشار راشي چې هغوی مجبور شي د خلک د پاکستان مجبور شي چې په د خپل ملک کې په د خپل اردو کې په د حکومت کې تغییرات راولي بله او په ورته وخت کې د هغه په کور دننه هم دلته یو شمېر افراد اشخاص چې ډېر پرسېدلي دي مخکې خرابان صاحب ورته اشاره وکړه هغه تر کومه ځایه پورې که تر پاکستان زیات نه دی تر پاکستان کم هم نه دی دلته د وضعیت د خرابوالي دپاره او دلته د یو سوله او ثبات د ټکني کولو دپاره لوی ګواښ بلل شوی بیخي متاسفانه چې کرزي صاحب دومره امتیازات هر چا ته ورکړي دي چې اوس هغوی هېڅ قناعت نه کوي چې دغه لوړترینه رتبه او هر څومره چې زه غواړم باید په دې کې زه باید پاتې شم په قانون اساسي کې راغلی دی چې رئیس جمهور وخت معلوم ده 15 کاله ده د وکیلانو وخت معلوم ده د قاضیانو د سری محکمې قاضیانو وخت معلوم ده ولې د نورو خلکو چې نه غواړي چې تن ورکړي د دوی وخت نه وي معلوم ډېره زیات مننه کوم کور مدن خروان صاحب تاسو څه ویلي پاکستان هغه ملک نه دی چې د امریکې سره د ډغرې ووالی شي امریکا د اسی بار لاس لري خدای شته چې د خپل بلوچستان قومي مهاجر د سوندان سره وژغي چانډیوالانو کاش ورکي د 3 میلیارد سه 1 میلیارد هغه ته ورکي خدای ورشته هغه سوټي ورکي کې د پلار په واده لیدلی امریکا ته هیڅ زور نه غواړي فقط موږ یو ځل بیا ځخ پر کوو کریشتینی ډول غواړي د افغانانو مینه په ځان پر خپل کې ادرس د مشخص کړي دی چې ځه تیاری شي بوزه نظامی فشار سیاسي فشار اقتصادي ډېره زیاته مننه کوم او دا زموږ په کور کې دننه بدمعاشان پنځه سلامت اوسئ کور ودان چې سورته تشریف راخوړم کې ونه سره ګډون وکړو قدمونه کوله تاسو هم مننه کوم تربیه د خدای په امان